ملک صاحب او تقریبا د یوې نیمه هفته څخه کوشلاغ بجلی په جفکو د دوره کې 500 واره جوړه چې په دې اوله سال هغه هم بال شي حالت هم دغه نهري دي ګرو موږ گورنر صاحب ته پلان کړی دا چلو نیم کال کې چا شکایت خو نه راغ او اوس به ان شاء الله تعالی نور به بجلی برابر شي چې په دې درې ورځې کې دا زیر هم زدر کوم دا به ما د تر افسه دا بجلی به زدر برابر کړو نور څه وایي نور سیاسي مخالفین ته څه پیغام دی سیاسي مخالفین ته دا وایم چې دوی زما ورور یې پر دې باندې سترګې مه پټوئ کارونه کیږي کارونه خدمت زما کارونه ومني زما خدمت ومني ټیک دی لیکن شش شبه چې شي هغه ته به ښه ویل شي بعضې هغه ته به بد وایي.